چونکې ښځه ججوي په کور عدالت کې هم ځکه فرقیاو زه که ستا د یېرې چوټي کور ته راسم او پر د بختورې مینه مې هم ځان ته راکاږي چې ویې نه وینم نو ساعت را باندې نه تېرېږي تا ته خو ښه پته ده چې بختوره لکه د نورو جنکو په شان کور کې اوزګاره نه شي کېناستې نو ښه ده که نه آخر لور د چا ده خو بیا زما پوخ یقین دی چې بختوره به یوه ورځ زما نوم روښانه وي د جج لور ده که نه ججه به جوړېږي موږ مور او زوی خو مجرمان یو او رښتیا هغه سکندر هغه د یو دوست فاضله سړی دی او زما هغه نیازبینه لور بختوره السلام علیکم لالا وعلیکم السلام نعمت الله خانه په خیر جوړ تکړه کېنه السلام علیکم لالا وعلیکم السلام کوټې ته وه چې داسې ښې غوندې چې جوړي زه په خپله جوړوم ښه نعمت الله خانه بله ورځ ستا ټلیفون راغلی و چې څه کیس دی وایه څه خبره ده هسې ما ویل چې دا لور خور د پردي کور امانت دی که هغه د بادشاه وي او که د فقیر دا خبره خو ټیک ده لالا زه دې لپاره راغلی یم چې بختوره زما په جوله کې واچي نعمت الله خانه بختوره تا نه مرې نه ده ستا خپله ورېره ده خو دا خبره ده چې هغه یوه تعلیم یافته جنۍ اوس هم هغه د وکالت امتحان ورکوي خو تا خپل زمن ټول هنپړه لوی کړي لالا که زما زامن انپړ دی نو څه وشو او بیا دا خپل ولید د تعلیم په وجه کې تعلیم خو هغه خلک کوي چې څوک نوکریان پسې ګرځي دا ضروري نه ده چې یو سړی تعلیم وکړي او هغه دې بیا په نوکری پسې ګرځي هغه د چا خبره دا د علم برکت دی چې ړندې سترګې بینا شي خو د لوستلو دا حکمت دی چې ګونګی چې بې بویا شي نو وروره نه خو زما لور ستا په کور کې لوښي وینځلی شي خو نه جاړوګانې والی شي خو نه ستا پښتو زور کولی شي ځان له څه نور څه غم وکړه دا ستا نه ستا د ښځې خبرې دي زمونږ پلار یې معلم ته موږی ویلو او مور هم څوارلس جوماته پاس وه خو بیا هم زمونږ پلار سره وخت تېر کړو وا زما ساتر وړه هغه جدا وخت و نن جدا وخت دی خفه کېږه مه په دې کلي کې چې په کوم کور کوته کېښودله که نه نو زه به یې در وغواړم ولې په دې کلي کې ما څوک نه پېژني که ته د فریدالله خان زوی نو زه هم د فریدالله خان زوی زه به د خپلو زامنو ودونه داسې ډنګ ډونګ سره کوم چې ټوله دنیا به یاد ساتي خو لالا تا ما ته ډېر سپک وکته ډېر سپک کېنه چې را روانې دي بس ستا ته سلام او ستا جواب ته سلام چې تعلیم یې لږ کړی او دا حال یې جاهل جاهل مطلق ښځې
چې د معشوقې د لاسه مړ شي نو د مینې په شهیدانو کې شامل شي د مینې په بدماشم ستا ویښتو ته نشي کتې